دا سیرت یادولو حکم سدے. گور شریعت کے ہر سیز چیت گوری کنا نو دیتا بتا سوچ کی زکا دا شریعت ات احکام دی دا ٹولو نا اعلی مرتبہ اغا دا فرضو دا بیا ور پسی واجب دی بیا سنت دی بیا مستحب دی بیا مباح دی بیا ور پسی حرام پی جنے بچے حرام ستوئی بیا ور پسی مکروہ دی مکروہ تحریمی و مکروہ تنزیہی اس یو سیست پی جنے ننو ادا کیے بے سنگ بیا داغی حکم تا تا معلوم نہ دینو تا سر بے غم سوی تا سر بے احساس بیا سرا پیدا شی نو لگ لان دی سمندر تب ور کوزیگو او ملغلری و پکی لٹو او زان مخبرو انشاءاللہ سرسری دا غبانے با کار نکی گی چی دو بو دا پاسو گرزو رو گرزو بس خبر ختم شینا پورا زان باور رسو او دا دی چی کم حکم دے اغی حکم نبم زان خبرو. دریم دا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سیرت دا دا کم وقت نشورو شوے دے او دا تذکرے کم کم وقت کی شوی دی او دا رناگانی کم وقت کی راخوری شوی وی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا سیرت. نو یاد لرئی چی سمر انبیاء دنیا تر آغلی دی دا ہر نبی سیرت اگر ٹیم شروع شو چی کل دنیا تر تشریف روڑا او دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سیرت چی کم دے او دا غوی رنا او تذکری چی کم دی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا پیدائش نڈی روڑان دی شروع وی دا غی خبرت انشاءاللہ رازما دا سیرت آسان مانا یاد کا چستا ذہن کی پرتوی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا زندگی چی سمر حالات دی دے تسیرت ویلی کی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا زندگی چی سمر حالات دی دا غیتا سیرت ویلی کی او بعض علماء لکا متقدمین دا اغوی رائے دادا چی صرف غزوات او چی کم سرایا دی دا دے حالاتو او واقعاتو مجموعی تسیرت ویلے کی او دا سیرت چی کم دے دا دا احادیثونا یو جز او یو حصہ دا زکا احادیثو بانے کمونگا و تاسو نظر واچو نو پا احادیثو کی اتو مزامین ذکر کی گئے سو مزامین اتو اتو سی زنو نا بحث کی گئے پا حدیثو کی دا حدیثو اتو اجزا دی نو پا غی کی یو جز اغا سیرت دے نو اغا اتو اجزا دا احادیثو اغی کی سیر آداب تفسیر عقائد فتن اشراط احکام اور مناقب دا اتسی زنا احادیثو کی ذکر کی کیونو یو جو سنا اغسر سیرت دے خو آسان مانا بتا سو یاد کئی او ذہن کی بکینوی چی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا زندگی حالات دیتا سیرت ویلے کی گی دیتا سویلے کی گی دیتا سیرت ویلے کی گی بیا دا سیرت پہلوگانی چی کمی دی جوانب و اطراف اغا جدا جدا دی گورا اغا سدی اغا مکمل جدا دی
لکه مثلا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم اخلاق راواله دا جدا پهلو ده، د نبی علیہ السلام کردار راواخلا جدا پهلو ده، د نبی علیہ السلام سخا راواخلا جدا پهلو ده، د نبی کریم صلی الله علیه وسلم کمالات راواخلا معجزات راواخلا جدا پهلو ده. ګوره نو سیرت د نبی کریم صلی الله علیه وسلم داسې یو جوور سمندر دی چې د دې جوورواله تر اوسه چا معلومه نه کړه. د نبی علیہ الصلات والسلام سیرت داسې یو بلند او بالا پہاڑ او غر دی چې د دې اونچای تر اوسه پورې چا معلومه نه کړله او نه څوک معلومولی شي، تر دې پورې چې دغه چام په سیرت باندې کتاب لیکلی دی. نو هغه څه وایي چې ما د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د سیرت یو زرم لا تر اوسه نه دا بیان کړی. او یو شاعر پی کتاب لیکلی دی 40,000 اشعارو کې د نبی علیہ السلام سیرت بیان کړی دی، او اخیر کې وایي چې ما سره کاغذ ختم شو، الفاظ را سره ختم شو، خو اے زما حبیب استا سیرت ختم نه شو، ما یو زرم نه دا بیان کړی. نو د نبی علیہ السلام سیرت دا ډیر لوی دی، ډیر بلند او بالا پہاڑ دی، ډیر یو جوور او عمیق سمندر دی، د دې جووروالی تر اوسه پورې چا نه دی معلومه کړی. دویمه خبره، سیرت د نبی کریم صلی الله علیه وسلم یادول حکم څه دی؟ دا یاد لري صفا خبره ده، او په دې باندې اتفاق د علماو دی. ګوره او فتوا د علماو دا ده چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سیرت یادول دا په هر مسلمان باندې، نارینه وی که زنانه وی، د نبی علیه الصلاۃ والسلام سیرت یادول په ده باندې فرض عین دی. ګوره سری فرض عین، څنګه چې په ده باندې مونځ فرض دی، د قشان د نبی علیه الصلاۃ والسلام سیرت یادول په ده باندې فرض دی. مفتی محمد کفایت الله رحمت الله تعالی علیہ لیکلی دی چې چاته دا پته نه وي چې زما پیغمبر عربیو که عجمیو، دا معلومات چې چاته نه وي، ځکه دا خبره د سیرت د نبی علیہ السلام سره تعلق ساتي. نو دا حضرت فرمایي چې دا سړی مسلمان نشي کېدی، ځکه دته دومره پته نشته چې زما پیغمبر عجمیو که عربیو. ګوره دا ډیره خطرناکه خبره ده، موتا اسیو گپ جوړ کړی دی. نو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د سیرت نه بزان خبرې دا فرض عین دی، ښا ځکه ستا ایمان چې کم دی دا د افتاب نبوت نه یو عکس دی. ګوره اوس افتاب نبوت ته نه پیژنې، زما دې د الله په ذات قسمی کته نه ایمان او پیژنې نه اسلام او پیژنې، تا ته ایمان او اسلام چا خودلې دی؟ جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. نو یو سړی چې جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه پیژنې، نو دې نه ایمان پیژنې نه اسلام پیژنې نه قرآن پیژنې. ګوره یاد ساتئ، نو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سیرت یادول دا د ایمان باقی پاتې کېدو د پاره او د وجود ایمانی د پاره. ګوره دا ړومبنی پوړی ده. څوک چې د نبی علیه السلام په سیرت خبر دی د ده ایمان کامل دی، څوک چې ناخبره دی د ده ایمان کامل نه دی. ګوره وروسته به راشي درته بیا انشاءالله خپل ځای باندې ووایم. نو د مؤمن د ایمان وجود دا سراسر د وجود د پیغمبر داغه محتاج دی. ګوره نو اسینه چې ته په غلطۍ کې او مغالطه کې پروت یې چیرې د نبی علیہ السلام دا سیرت یادول بس ځان مړ ډیر ضروری دی، نه، ستا ایمان تر هغې پورې نه کامل کیږي، د ایمان د خوند نه خبرېږي نه،
او په ایمان باندې ترغه پوری تا پوی گنا چې تر سو پوری تا د نبی علیہ السلام سیرت نی یاد کړي ګورا سا عبادت به ال صحیح وي چې تا ته د نبی علیہ السلام سیرت یاد وي خبر باندې پوی گی سا معاملات به ال ټیک وي چې د نبی علیہ السلام سیرت تا ته یاد وي.